In the name of Allah, who is the most gracious and most merciful, this is me Sajidullah, and today we are going to discuss second part of nursing process. نو په first part کې موږ already خبره د assessment وکړه. assessment کې بیا موږ ډیټا کلیکشن کوو، هغې نه وروسته بیا موږ ډایګنوز خبره وکړه چې ډایګنوز څه ته وایي. نو په ډایګنوز کې موږ آیډنټیفیکیشن کوو. ډایګنوز چې کوم لیبلز و ډایګنوسټیک لیبل شو کوم نه چې ډایګنوز جوړلی هغې کې 3 ټرمز و که نه، یو پکې ډایګنوسټیک لیبل و، یو پکې ایټیالوجي و، بل پکې ساینس سیمټمز و که نه. د هغې نه وروستو اوس ډایګنوز تاسو د یو ډیزیز راغی تا معلوم کړو، بیا به ته هغه ډیزیز ته به ته پلانینګ کوې. نو په پلانینګ کې بیا موږ ګول سیټ کوو، ګولز او آوټکم. اوس دا دوه خبرې یاد ساتئ، مخکې خو لږ ډسکس کړي دي چې په ګول او په آوټکم کې فرق څه دی. نو ګول چې کوم دا لانګ ټرمي، دا میجریبل نه وي، سپیسیفیکلی کوم چې کی نو لکه دا لانګ ټرمي دی، خاص ټایم پورې نه وي. دا آوټکم چې دا شارټ ټایم دپاره وي. لکه فار ایگزامپل یو مریض دی، هغه ته لکه څه پرابلم دی، د پین دی پې، نو دا پین لکه زمونږ ګول خو به دا وي چې دا پین موږ مکمل ختم کړو، خو 2 غنټې بعد به دا زموږ سره چې کوم د پین سکیل 1 to 10 چې کوم سکیل دی د پین دپاره، په هغې باندې دا پین چې دی نو دا 10/8 دی، 8/10 دی، سوري 8/10 مطلب دا چې په 10 کې چې کوم دی 8 سکیل دی، لکه دونه شدید پین دی. اوس دا پین په 2 غنټو کې زموږ سره دا کم شو 4/10 شو. نو دا زموږ سره آوټکم شو چې دا کم 4/10 دا لږ را کم شو، آوټکم شو د شارټ ټرم دپاره شو. او زموږ ګول خو دا چې موږ دا پین الیویټ کو، مکمل یې ختم کو. نو په دې کې دا پراته اوس ګول چې زموږ سره یي ګول، نو ګول شوډ بی سمارټ. سمارټ دا د SMART ګول به صحیح زموږ سره سمارټ وای. سمارټ مین سپیسیفیک وای، خاص وای. ستا سره به صحیح لکه فین ریلیو کول دي، خاص دا ګول دی چې فین به موږ ریلیو کوو. لکه اوس دې چې کوم سپیسیفیک ګول نه وي، نو په هغې کې اوس موږ وایو چې پیشنټ کیر کې خو ډېرې خبرې بیا راځي، نو دا سپیسیفیک ګول نه دی. دلته زموږ سره اوس د پین دا ګول به ټوټل موږ په پین اپلای کړو. نو ستاسو سپیسیفیک څه فین دی، د پین ریډیوس کول دي، پین کمول دي. نو دا ستاسو سپیسیفیک ګول شو که نه، میجریبل وایي. میجریبل مین لکه موږ وختي خبره وکړه 8/10 خبره موږ وکړه که نه، 8/10 ساري چې دا یي دا موږ څه 4/10 ته راغی. نو دا ګول دا زموږ سره بیا دوباره بیرته میجریبل هم شو که نه، دا پین دونه کمیږي. بل دا دی بیا پکې چې ګول به ستا سره اچیویبل وای. اچیویبل مین دا چې ته به اچیو کولی شي، پین دی د هغې میډیکیشن شتی دی، اچیو کېږي. اوس که داسې ګولي چې هغه اچیو کېږي نه، نو دې ته موږ ګول نه شو ویلی په نرسنګ پروسس کې چې هغه اچیویبل نه وي. لکه اوس فار ایگزامپل د چا خپه کټ شوې ده او ته وایي زه له بیرته خپه جوړم، نو دا خو اچیویبل ګول نه دی که نه، امپوټیشن شوی دی. نو ګول به صحیح اچیویبل وای. آر په دې کې به آر به پکې هم. نو آر مین چې دا ګول چې کوم دی دا به ستا سره ریلیونټ وای. د سره ریلیونټ مین لکه دا پین دی، نو دې مطابق ګول وای، د پین میډیکیشن وای. اصل کې لکه دلته اوس تا سره پین دی او ته وله د فیور میډیسن ورکوې، فیور یا وله نور د بلډ پریشر میډیسن ورکوې، دا خو ریلیونټ ګول نه شو که نه. نو دا به ریلیونټ وي. او ټایم باونډ به به داسې وي که نه چې لکه ته به ووایې چې 2 غنټو کې به دا پین دومره کمیږي، په 3 کې به دا دومره کمیږي. نو مخکې به تاسو به پوه یم شئ، خو ماسې دا مطلب و چې تاسو په سټارټ کې دا سمارټ لږ ذهن کې یاد ساتئ چې ګول به سمارټ وي زموږ سره. نو پلانینګ کې اوس سټارټ اخلو. Planning is the third phase of nursing process. The third phase is nursing process in which the nurse and client develop client goal. نرس چې کومي نو هغه کلاینټ له چې کوم ګولي چې څه کوم ډیزایر آوټکم یا ګول یا ډیزایر آوټکم چې څه پکاري چې هغه پکې بیا موږ ډیولپ کوو، لیکو پکې. اینډ نرسنګ سټریټجیز او د نرسنګ چې کوم حکمت عملي ده ټو پریونټ چې منع کړي ریډیوس آر الیویټ. ریډیوس اینډ الیویټ دواړه یو شان مطلب دی، کمول دي د کلاینټ هیلث پرابلم. څه قسم پرابلم چې د کلاینټ هغه الیویټ کول دي، د څه په ترو هغې له پلانینګ کول دي.
It is the process of formulating client goal. په دې کې موږ فارمولیټ کوو لیکو د کلاینټ دپاره کوم ګول چې شارټ ټرم لانګ ټرم مخکې ډسکس شوی دی and designing the nursing intervention او نرسنګ دپاره چې کوم انټروینشن دی هغه موږ په دې کې ډیزاین کوو چې څه به کول غواړي نو انټروینشن خو الریډي موږ مطلب معنا وکړه چې انټروینشن چې کلاینټ او د نرس په منځ چې کوم هم انټریکشن راځي میډیسن ورکوي نور څه کوي دا ټول انټروینشن دي ریکوایر ټو پریونټ نو دا څه لپاره ضروري دي چې پریونټ کې منع کې ریډیوس یا موجوده یو پرابلم یې هغه کم کې ریډیوس کړي یا چې یو پرابلم نه هغه نه پیشنټ پریونټ کړي or eliminate the client health problem او یا چې کوم پرابلم دا eliminate مین جړ سه وکړ نه چې مکمل ختم کړي نو دا په پلانینګ کې دا مونږ لیکو پلانینګ انوالو ډیسیژن میکینګ په دې کې مونږ ډیسیژن اخلو چې څه کول پکار دي اینډ پرابلم سالوینګ او کوم پرابلم چې دی هغه سالو کوو په دې کې اوس سو ټایپس د پلانینګ څه دي نو 3 ټایپس دي initial planning دی planning which is done after the initial assessment ته وکړي client admit شو وارډ ته اسسمنټ وکړو ډایرکټ چې تا هغې ته کوم پلانینګ د هغې دپاره کې پین دی به ډایرکټ ورته پین میډیکیشن پلان کوي چې دا وله ورکوي نور داسې هایپنوسس لکه هایپنوسس به تاسو ویلي په قصو لکه قصو ته دا هغه اټینشن واړی اټینشن ډایورټ کول دا ټوټل ستا په اولي پلانینګ کې راځي یا په ټینشن کې د هغه انزایټي ختمول د نرس هو پرفارم د ایډمیشن اسسمنټ هغه نرس چې کوم ایډمیشن اسسمنټ کوي یوزولي ډیولپ د انیشیل کمپریهنسیو پلان اف کیر نو هغه یو کمپریهنسیو مین شارټ شانی خو لکه انفارمیشن پکې د هغې لپاره یو پلان جوړ کړي دا د سیزونو ته کول غواړي دا هغه انیشیل پلانینګ بل انګوینګ پلانینګ It is a continuous planning. The continuous planning یو پیشنټ ایډمټ شو بار هغې له نوي پلانینګ کولی as nurse obtain new information and evaluate the client response to care they can individualize the initial care plan further لکه مطلب دا دی په دې کې په دې انګوینګ پلانینګ کې لکه یو ځل په انیشیل اسسمنټ کې دلته ستا سره پلانینګ شوی دی نور مخکې پیشنټ خو ایډمټ دی هلته په وارډ کې نو ته نور فردر پلانینګ کې بار 2 غنټې بعد 2 ورځې بعد هغه دا ټوټل بیا په انګوینګ کې راځي انګوینګ چې جاری it occur at the beginning of a shift زیاتر لکه یو شفت ختم شي بل شفت راشي نو هغې په سټارټ کې خپل پلانینګ وکړي زه به دا سیزونه کوم بیا هغه ختم شي بل شفت سټارټ شي هغې هم ځان سره ولیکي په سټارټ کې زه به دې پیشنټ ته دا سیزونه کوم نو دا په کوم په شفت کې اکثر کېږي as the nurse plan the care to be given that day په هغې کې لکه سهار 8 بجې د چا شفت شروع شو هغه ولیکي زه به دا سیزونه ورکوم نو هغه کیر به ورکړي د هغې لپاره چې کوم پلانینګ کوي په ریګولر بیس باندې دغه ته انګوینګ وایي بیا ډسچارج پلانینګ دی چې کوم به ډسچارج کېږي پیشنټ د هاسپټل نه وځي د پروسس اف انټیسپیټینګ اینډ پلانینګ فار نیډس افټر ډسچارج د ډسچارج نه بعد چې کوم سیزونو ضرورت دي کوم میډیسن به ورکوي ایکسرسایز به کوي د دې سیزونو نه به ځان ساتي دا به نه خوري دال به نه خوري چاڼه به نه خوري مختلف سیزونه پکې بیا خلک یادوي نو بیا پکې حیران سړی چې زه به څه خورم از ا کروشل پارټ اف کمپریهنسیو هیلث کیر نو دا یو ضروري پارټ دی په دې کې ځکه چې ته یو پیشنټ ډسچارج کوې هغې چې کوم ضروري سیزونه وي هغه به ورته لیکي and should be addressed in each client care plan او په هغې کې به کار ده چې ولیکلی شي چې کوم کیر کوم کلاینټ ډسچارج کېږي پلانینګ پروسس اوس پلانینګ به موږ څنګه کوو اټ انوالوز پریارټي پرابلمس پریارټي به کې اول کوم څیز ضروري دی یو پیشنټ تا ته راغی سام نشي اخیستی درد هم پې دی سرکولیشن یا پکې دا دی چې نور پکې داسې پرابلمز دي یا وایي په سر مې درد دی او دلته بل طرف ته ساه بنده کېږي نو اول خو به دې کې لکه چې کوم اکسیجنیشن دی اول خو به دا ګوري پریارټي به سیټ کې فارمولیټ ګول ډیزایر آوټکم اوس پې چې څه پکار تا پریارټي د هر اول ډایګنوز کم پکار دی اکسیجن پرابلم دی نو اکسیجن تا ته پته ولګي دا بیا ګول ولیکه چې موږ له پکار دی چې دونه ریټ کې دی ته اکسیجن ورکو سلیکټ نرسنګ انټروینشن نرس به څه انټروینشن کوي اکسیجن به ورته لګوي رایټ نرسنګ انټروینشن به یې ځان څه ولیکي چې دونه ریټ کې ورته اکسیجن موږ سټارټ کو sitting priorities کې به صحیح the nurse begin planning by deciding which nursing diagnose require attention first نو پریارټي هم به څنګه ورکو لکه چې کوم ډایګنوز اول ضروري دی لکه انفیکټیو بریدینګ دی اول الریډي دا ضروري دی انزایټي ده ټینشن کې دی هغه څه پرابلم نه دی خو اول نمبر د اکسیجنیشن ټیک کول دي نو اول پریارټي دی چې ته کوم څیز له اهمیت اول ورکې which second and so on بیا دویم کم دی او so on دغه شان مخکې
Nurses frequently use Maslow hierarchy. Maslow hierarchy خو تاسو په سمستر کې ویل کوم چې کم ابراهام مزلو چې کوم هغه چې کومه تیوري اوس مخکې بیسیک هیومن نیډز والا په هغې بیس باندې کوي of needs when setting priorities چې کله موږ priority ورکو example in this په دې دا کوم pyramid چې دی physiologic needs such as air food and water are basic to life او دا ضروری دی اول بل دې خیال ساتي and receive higher priority then the need for security or activity security هغه بیا دویم نمبر باندې دی نو دا لک فریم ورک دی دا بلک شان ډسکس کړو کبه دی کې وکیبلری م ډیره ده نو بیا به اولې نیډ زموږ سره چې کوم فیزیولوژیکلی بریتینګ شو فود شو واټر شو سیکس شو سلیپ دا بیسیک سیزونه دي هومیوستاسیس شو ایکسکریشن شو یورین شو سټول شو دا غي وروسته بیا چې کله دا نیډ دی چا پوره یې کنه لکه دا ډېر ضروري دا سایکولوژیکل تیوري ده بیسیکلی نو اول د انسان اولې نیډ دا دی دا چاته میلاو شو دا بیا سیکیورټي غواړي چې زما د باډي سیکیورټي ما سره خطره نه لکه فار ایگزامپل یو څوک لکه په اولې نیډ چې کنه لکه یورین پاس کول کنه یو ځکه کې خیر ډزې کیږي خو ته یورین پاس کول نه ګوډځي کی ګارته کې ستا فیزیولوژیکل نیډ ډول بته دا کې سیفټي بیا ورستو ده نو سیکیورټي اپ باډي شو اپ امپلایمنٹ شو سازه کوم مزدوران یا څوک چې کار کوي اپ ریسورسز سازه کوم ریسورسز د روپۍ د ارڅ چې روپۍ سنې دا سیکیورټي نه دا هم یو ټینشن دی اپ مورالټي د اخلاقیاتو اپ د فیملی اپ هیلث اپ پراپرټي جایداد وغیرہ د ټول بیا دویم نمبر ستا سیکیورټي ده تھرد نمبر بیا فرندشپ دی لکه د چا سره روپۍ باډي سیکیوري هغه بیا ځان له فرند جوړي ځکه چې دا نور نیډز یې پوره دي دا سیفټي والا بیا به فرندز جوړوي یو د خپله فیملی لکه فار ایگزامپل چاته خپله سیکیورټي نشته په دې لاره کې څوک ولي نو ته بیا فرندز شي جوړولی نشي جوړولی سیکشوال انټیمیسي بیا به دا ځان له واده کوي خو چې خپله سیفټي نه نو واده به څه وکړي دا بیا چې دا نیډ د چا پوره هغه بیا بل های لیول د اسټیم ته وځي اسټیم مینه عزت ته چې زما یو عزت په معاشره کې سیلف اسټیم می کانفیډنس په ما کې خپل کانفیډنس زار یو کار شم کولی اچیومنټ دی یو څیز دی هغه اچیو کولی شم ریسپیکټ بای ادرز نورم دی مال عزت راکوي او ریسپیکټ اف ادرز دا په خپل نور عزت کوي نو دا په اسټیم نیډ کې دی بیا ریسپیکټ بای ادرز او دته هم خلک عزت ورکوي بیا سیلف اکچوالایزیشن دی اکچوالایزیشن دا چې دې ته اوس ورڅوک نه دي رسېدلي خو لکه خلک ټرای کوي نو په دې کې مورالټي ده یو سړی د رایټ او رانګ په منځ کې ډفرنس وپېژني چې ښه څه ته وایي او غلط څه ته وایي کریټیویټي ده کریټیو مین خپل د هر کار په نوې آیډیا باندې کوي سپانټینټي ده سپانټینټي به دې کې لکه एकदम ته پرابلم راشي زر حل کوي سپانټینټي به دا بیا یو سیلف اکچوالایزیشن ته روان دی پرابلم سالوینګ مسله حل کولی شي لیک اف پریجوډیس اصل کې دې ته وایي که نه لکه بعض ځای کې یو کس معمولی څه غلط کار یا وکړي دا ډایرکټ وایي دا خو ټول وایي غلط انسان دی که نه لکه ټوټل هغه دغه ته نه ګوري نور خوا کې به ښه خصوصیات مي نور میبي لکه ټایم کې ته غلطي وشي نو چې په دې کې به لیک اف پریجوډیس دا به څوک داسې جج کوي نه چې ګنې دا یوه غلطي وکړه بس دا هېڅ څه نه دی نو دې ته لیک نو دا سړی به سیلف اکچوالایزیشن ته روان دی اکسپټنس اف فیکټ حقیقت به دا اکسپټ کوي چې دا خبر حقیقت ده او دا دروغ ده د انسان به مري دا ټوټل دا حقیقت چې څوک اکسپټ کوي دا سیلف اکچوالایزیشن ته بیا روان دی نو په دې بیس باندې موږ پریارټي ورکوو خو دا هم هغسې وکیبلري پکې و چې ما لږ به ډسکس کړو بیا پلانینګ پروسس کې دویم نمبر اول خو تا پریارټي په دې بیس وکړه بریتینګ ضروري دی بریتینګ دې ورته ولګه دویم اسټیبلش کلاینټ ګول بیا ګول جوړ کا ډیزایر آوټکم after establishing priorities جوړ کړه د نرس سیټ ګول بیا ګول جوړئ فار ایچ نرسنګ ډایګنوز د هر یو دپاره د بریتینګ دپاره ځان له د انزایټي دپاره ځان له پلانینګ به کوي انزایټي به څنګه ریډیوس کومه بریتینګ به څنګه ټیک کومه د بیډ سور نه به څنګه بچ کومه د هغې دپاره ځان له بیا ګول جوړوه ګول مې بي شارټ ټرم اور لانګ ټرم شارټ ټرم دی او لانګ ټرم کېدلی شي نو شارټ ټرم چې دی دا د یوې ورځې نه 3 ورځو پورې شي کېدی خو بس دا صرف دونه یاد ساتئ چې شارټ ټرم ګول به د هفتې نه کمي لکه د ګینټو او د ګینټو نه وال د ورځو ګینټو نه د ورځو پورې او کوم لانګ ټرم ګول چې نو هغه به د هفتو نه د میاشتو پورې لکه ویک ټو منثس وای او دا به هاور ټو ډیز وای client goal desired outcome it is specific and measurable behavior دا measurable behavior چې میجر کیږي او خاصي a response that reflect a client highest possible level of wellness
چې دا به تا د څه شو کوي چې زه به څنګه دا کلاینډ یو چې څونه پاسیبلي څونه ممکن یا ویلنس ته به څنګه بوزم and independence in function او دا به څنګه داسې قابل ګون په خپله انډیپینډنټلی دا خپل فنکشن کوي خپل کار کوي. بیا ټایپ اف ګول لانګ ټرم او شارټ ټرم ګول باندې شارټ شن خبره کړې ده. نو په دې کې اول دا د شارټ ټرم ګول څه ته وایي. It is an objective that is expected to achieve within a short time. دا یو objective دی په short time کې خلک اچیو کوي usually less than a week. د week نه په کم time کې. Example, client will achieve comfort within 24 hours post operatively. اوس د چا اپریشن چې کیږي او ته هغې دپاره ګول شارټ ټرم کلاینټ ته به په 24 غنټو کې لږ شان آرام میلاو شي د اپریشن نه بعد، نو دا ستاسو شارټ ټرم ګول شو. بیا کلاینټ will raise arm to shoulder height by Friday. نو ته وایې چې لکه اوس تاسو د دوه یوې ورځ لکه جمعې ته 2 ورځې یا پاتې یا ته یوه پاتې ده، ته وایې چې دا کلاینټ چې دی یا لاس مات شوی څه دا به د جمعې په ورځ باندې خپل لاس دونه به قابل چې خپل لاس به شي پورته کړي، دا شارټ ټرم ګول شو. بیا لانګ ټرم ګول it is an objective that is expected to be lived over a long time frame. دا به په ډېر ټایم به داخلي usually over week or months هفتونه والا میاشتو پورې. example, client will adhere to post operative activity restrict. نو په دې کې لکه چې کله یو مریض لکه چا اپریشن وشي نو هغه به ډېر وخت پورې اکټیویټیز نه کوي، دا خو لکه لانګ ټرم ګول شو که نه. بیا client will regain full use of right arm in 6 week and for 1 month. نو د یوې میاشتې لکه 6 ویک کې به دا کلاینټ لکه دا شارټ ټرم ګول لا چې جمعې د ورځې پورې موږ ویل جمعې ورځ پورې به خپل لاس راچوتولی شي. بیا په لانګ ټرم کې ویل چې پول خپل لاس چې کم نارمل یوز کا هغه شي به شي یوز کولی. نو دا د شارټ ټرم او د لانګ ټرم ډفرنس دی لږ ډېر. بیا نرسنګ انټرونشنز دي. اوس نرسنګ انټرونشن څه ته وایي؟ نرسنګ انټرونشن از any treatment that a nurse perform to improve patient health. چې نرس یې پرفارم کوي، تاسو مو ویل چې any interaction چې د کلاینټ او د نرس په منځ کې راځي هغې ته به انټرونشن وایي. د څه دپاره وایي؟ د هیلث امپروومنټ دپاره وایي د پیشنټ. یا these are the actions، دا هغه actions دی عمل دی that nurses perform to achieve the client goal، چې دا نرس کوي چې کوم ګول یې هغه اچیو کړي. بیا انټرونشن 3 ټایپس دي، انډیپینډنټ دي، ډیپینډنټ او کولابریټیو دي. انډیپینډنټ هغه انټرونشن دي چې هغې ته اډر ضرورت نه وي. لکه انډیپینډنټ انټرونشن آر دوز اکټیویټیز، دا هغه اکټیویټیز دي دیټ نرس آر licensed to initiate on the basis of their knowledge and skills. چې دا به نرس انډیپینډنټلی کوي، لکه دې کې ډاکټر اډر د ضرورت نشته دی. یا لکه د چاته فیور دی تبې ده نو هغه د چې کوم سپنج بات ورکوي نو هغه ستا کول لکه ستا انډیپینډنټ فنکشن دی، ته یوازې شي کولی. دا انډیپینډنټ انټرونشن دی. دا د ایم سی کیوز دپاره لږ لږ ذهن کې ساته چې انډیپینډنټ کوم انټرونشنز دی او ډیپینډنټ کوم دي. دا بیا په هغې کې چې بیا تاسو ته پته لګي. نو انډیپینډنټ دا چې نرس په خپل سکلز او په نالج باندې کوي. ډیپینډنټ انټرونشن آر اکټیویټیز کیریډ آوټ انډر د order or supervision of licensed physician. دا هغه ډیپینډنټ هغه انټرونشن دی چې دی ډاکټر اډر نه کوي ته نشي ورکوی، دا به د هغه سوپرویژن لاندې. لکه اوس ټیبلیټس دي، نو ټیبلیټ به ډاکټر اډر کوي نو بیا به ته ورکوي. نو چې کله ته یو ډاکټر ټیبلیټس ته اډر کړل تا بیا پیشنټ ته ورکړل نو دا ډیپینډنټ انټرونشن ځکه د هغه نه بغیر دا نه کېږي. کولابریټیو انټرونشن هغه چې په هغې کې تم یو نور هیلث کیر پروفیشنلز هم درسئ. Collaborative interventions are actions that nurse carry out in collaboration. دا په اتفاق سره په کولابریشن سره دی ورسره په مدد سره with other health team members. په ټوټل چې کوم پیشنټ لکه اوس سی پی آر چې په سی پی آر کې څه کسان چې نو هغه چیسټ کمپریشن کې څوک ته بریتھس ورکوي نو دا یو کولابریټیو انټرونشن شو. بیا ستا پلانینګ وکړو، هر څیز دی تیار کو، بیا به دا امپلیمنټ کې پریکټیکلی انټرونشن هم دی ولیکل چې دا څیزونه به زه کوم. نو بیا به هغه امپلیمنټ کې کیری آوټ د ګول د پلان مین اینڈ امپلیمنټیشن. In the nursing process, implementing is the action phase in which the nurse perform the nursing intervention. نو دا پکې action phase دی، په دې کې به ته کار کوې چې په هغې کې بیا نرس څه کوي؟ perform the nursing intervention. هغې کې nursing intervention کوي. Implementing consists of doing and documenting the activities. په دا به څه مشتمل دي چې ته به activity doing کې به او بیا به هغه ډاکومنټ کې.
that are the specific nursing action چې هغه خاص nursing action needed to carry out the intervention چې هغه په کار چې د هغې په ترو باندې بیا ته nursing intervention وکړي هغه به ته ډاکومنټ کړې ځان سره the nurse perform or delegate the nursing activity for the intervention nurse په perform کوي چې کوم activities ضروري د intervention کې هغه به کوي that were developed in the planning کوم چې د په planning کې لیکلي step and then conclude the implementing step بیا به دا ختموي کوم کار کولو هغه به وکړي بیا به کنکلوژن ته ولاړ شي بای ریکارډینګ نرسینګ اکټیویټیز ځان سره ریکارډ کوي چې ما ټیپ سپنجینګ مې وکړو دا میډیکیشن مې ورکړل اینډ د ریزلټینګ کلاینټ ریسپانس او دغه ریسپانس به بیا په ریزلټ کې ګوري امپلیمنټیشن کې موږ بیا څه کوو د پروسس اف امپلیمنټینګ نارملی انکلود د فالوینګ نو دا به د فالوینګ سیزونو مشتمل امپلیمنټیشن به موږ څنګه کوو ری اسیسینګ د کلاینټ دوباره به د کلاینټ اسسمنټ وکړي چې آیا دا امپلیمنټیشن ته تیار دی که نه دی د هغې نه وروستو ډیټرماینینګ د نرس نیډ فار اسسټنس یا ته وایې چې لکه یو داسې انټروینشن داسې اکټیویټي دی چې ته وایې چې دا زه یوازې نشم کولی بل نرس ضرورت دی نو هغه به وګوري ځان سره امپلیمنټینګ د نرسینګ انټروینشن بیا به هغه امپلیمنټ کړي یا سوپروایزینګ د ډیلیګیټډ کیر یا چې تا کوم پلانینګ کلی دی او بل چاته حواله شي دا به یې کوي نو بیا به ته هغه سوپروایز کوي چې یاره د دې پلانینګ مطابق دا کار کیږي که نه کیږي ډاکومنټینګ نرسینګ اکټیویټي لاسټ کې به هغه بیا ډاکومنټ کوي بیا او هغې لږ لږ ډسکس کړي دي ری اسیسینګ د کلاینټ جسٹ بیفور امپلیمنټینګ ان انټروینشن د نرس مسټ ری اسیس د کلاینټ دوباره به د هغې اسسمنټ کې ابزرویشن مې کوي ټو میک شور چې ته دا یقین دهاني وکړي د انټروینشن از سټیل نیډډ چې انټروینشن په کار دی بیا دویم ډیټرماینینګ د نرس نیډ فار اسسټنس when implementing some nursing intervention دا بعض داسې انټروینشن چې ته هغه کې د نرس مې ریکوایر اسسټنس نرس ته د مدد ضرورت یې هلته پر ون آر مور اف د فالوینګ ریزن ون یا د یو ریزن په وجه باندې ته یو کار پیشنټ دی هغه د یو بیډ نه بل ته وړل دي ته یوازې نشي تا ته د بل ضرورت دی د بل اسسټنس د لکه د مدد ضرورت دی د هیلپ نو دلته اگزامپل ورکړی د نرس از unable to implement the nursing activity safely or efficiently alone یوازې نشي کولی لکه امبولیټینګ ان انسټډي اوبیس کلاینټ یو کلاینټ دی او هغه څه پیړ دی لکه وزن یې سیوا دی اوبیس دی هغه ته د یو ځای نه بل ځای ته وړی نو ګیټ هم ګډوډ دی انسټډي دی لکه ځان نشي مینټین کولی نو دا خو یوازې نه کېږي اسسټنس would reduce stress on the client چې ستاسو بل کس درسوي نو هغه په کلاینټ باندې سټرس ختموي turning a person who experience acute pain when moved لکه ته یو کلاینټ دی په هغه درد دی او ته د یو ځای نه بل ځای ته وړو نو څومره تکلیف وي ورته خو چې بل ستاسو بل اسسټنټ درسوي نو بیا به دونه پرابلم نه وي د نرس lack the knowledge or skills to implement a particular nursing activity یو داسې نرس چې د هغه څه دونه نالج نه وي یو بعضې پکې ګران اکټیویټي راشي که نه نو هغه لپاره بیا ته بل ځان څه څوک راوله a nurse who is not familiar with particular model of traction equipment need assistance in first time it's applied اوس د ټریکشن لپاره یو مریض د یو ځای نه بل ځای ته وړل دي یا نور داسې ګران اکټیویټیز دي نو مریض د یو ځای نه بل ځای ته وړل دي نو ټریکشن اصل کې ټریکشن ماډل داسې لکه اوس تا سره یو پیشنټ راغی هغه ته انجري شوې ده لکه دلته چې کوم دی یا سپاینل انجري ورته شوې ده اوس که تا په غلط طریقه د یو ځای نه بل ځای ته وړې نو په دې کې خطره کې سپاینل کارډ هلته ډیمیج شي نو د هغې دپاره چا څه ایکسپیرینس نه وي نو داسې کس به ځان څه ګوري چې د هغه څه ایکسپیرینس وي په دې طریقه به دا کلاینټ د یو ځای نه بل ځای ته وړي بیا امپلیمنټینګ د نرسینګ انټروینشن بیا چې کوم انټروینشن تا ځان سره لیکلي هغه امپلیمنټ کړه it is important to explain to the client what intervention will be done هغه ته به اول وایي چې څه به زه کوم what sensation to expect او تا ته به څه احساس کېږي لکه ته یو چا لکه زګۍ مات شوی ته هغه ټیکې نو خامخا ته به پین کېږي نو دا به ورته وایي چې تا ته به دا سنسیشن کېږي what the client is expected to do د هغه ستا نه څه ایکسپیکټیشن دي د کلاینټ نه ته څه ایکسپیکټیشن کوي تا کلاینټ ته به ته وایي چې ته به دا داسې ته به زما سره دا هیلپ کې and what the expected outcomes او هغه ته به وایي چې موږ دا انټروینشن وکړو نو د دې به دی چې لکه پین دی نو ستا پین به ټیک شي for many nursing activities it is also important to ensure the client privacy د کلاینټ پرایویسي به چې کوم دی نو ته به هغه خامخا کې فار ایگزامپل بای کلوزینګ ډور دروازه به بندې پولینګ کارټن کم کارټن یا به راکاږي زګۍ به پټۍ پرده or draping د کلاینټ یا او هغه به پټۍ لکه ستاسو کوم پرده باقي به پټۍ ډریپ کوي او 4 نمبر سپروایزینګ ډیلیګیټډ کیر
نو په دې کې به ته هغه سوپرویژن به کې اف کیر هیز بین ډیلیګیټډ کیر ورکړی کېږي ډیلیګیټ کېږي ټو ادر هیلث کیر پرسنل نور ته حواله شو که نه د نرس ریسپانسیبل فار د کلاینټ اوورال کیر نو هغه څه لپاره ریسپانسیبل اوورال کیر به ګوري must ensure that the activities have been implemented according to the care plan نو هغه به دې ته ګوري چې دا کوم کیر پلان موږ تیار کړی او پلانینګ موږ کړی او د هغې مطابق د اکټیویټي کېږي که نه کېږي other caregivers may be required to communicate their activities to the nurse نور چې کوم کیرګیور دي پکار چې هغه نرس سره دا سیز کمیونیکیټ کوي چې موږ دا سیزونه وکړل دا امپلیمنټیشن هم وکړو دا اکټیویټیز هم وکړل by documenting them on the client record هغه په کلاینټ ریکارډ کې ډاکومنټ کوي ریپورټینګ وربلی به ریپورټ کوي چې دا سیزونه موږ وکړل لکه وربلی ووایي are filling out a written form او یا به لیکي the nurse validate and respond to any adverse finding نو نرس به هغه چک کوي دوباره د کلاینټ نه به چک کوي یا که څه adverse finding نو هغه به بیا هغې ته به ریسپانس شو ورکوي چې دا به څنګه ټیک کېږي or client response یا د هغه ریسپانس this may involve modifying the nursing care plan نو سو پارس که د هغې پلان مطابق نه کېږي نو هغه به بیا هغه کیر پلان چینج کوي نرس documenting nursing activities last کې به ته ډاکومنټ کې after carrying out the nursing activities چې ته کوم activities وکړي د nurse complete the implementing phase by recording the intervention nurse له پکار دي چې هغه بیا complete کې خپل implementing کوم phase چې دی ځکه چې هغه کوم intervention چې هغه ریکارډ کړي and client response and the nursing progress note کوم nursing progress note چې دی کوم کې چې patient progress لیکل کېږي هغه به هغې کې هر څه ډاکومنټ کوي په لاست کې بیا ایوالویشن دی نو ایوالویشن لاست پروسس دی سوري د نرسنګ پروسس لاست کمپوننټ دی لاست سټیپ دی چې په دې کې موږ بیا دا کوم اسسمنټ چې تا وکړو ډایګنوز د تیار کو بیا د پلانینګ وکړو هغه د امپلیمنټ کو چې دې ستاسو اوس څه فایده وکړه که نه کلاینټ ټیک شو که ټیک نه شو evaluation is a plan ongoing purposeful activity دا پلان د ongoing روان لکه بار بار به ته کلاینټ ایوالویټ کوي چې ټیک کېږي د دې کیر څه که نه purposeful activity in which the nurse determine چې په دې کې نرس معلوموي the client progress toward achievement of goal چې کلاینټ چې زما کوم ګول هغه ته طرف ته پراګرس کوي ښه کېږي که نه the effectiveness of nursing care plan او نرسنګ کوم په کوم کیر باندې چې کوم طریقه باندې دا کیر ورکوم کوم پلان چې دی دا افیکټیو دی اثر یې شتي که نه شتي نو که بیا ستا سره د ایوالویشن کې ریزلټ نیګیټیو راغی ستا ګول بیا په دوه طریقو باندې یو داسې چې یو میټي لکه ګول ستا سره میټ شو دا خو ټیک شو یو پارشلی میټي ساري پارشلی میټي لکه لږ لږ کم کلی دی بل ان میټي چې مکمل ستا کم کیر دی هغه څه اثر نه کوي نو بیا به ته خپل کیر پلان چینج کوې بیا به یې د سره کوې نو بیا د سره چې بیا یې د سره شي نو بیا به نوې طریقه باندې اسسمنټ کې او ډایګنوز امپلیمنټیشن هر څه بیا په دوباره به یې د سره کوې نو دا زموږ سره نرسنګ پروسس و په دې کې مې بي څه ځای کې څه مسټیک شوي نو په هغې کې تاسو پوه شوي نه وي بیا تاسو کوېسچن صحیح کولی and thank you so much for watching.